د واده کولو مقصد دا وی چې انسان داسې ژوند تیر کړي چې هغه د خوشحالۍ ژوند وي او په خپل کور کې امن خوشحالي وي او د مینې محبت ډک ژوندۍ تیر کړي. خو نن تاسو سره داسې معلومات شریکوم چې درې هغه کارونه دي که یو سړی خپل خزي سره کوي نو خزه به ترې ځان قربان کړي. ډیر اهم او مهم معلومات قدرمنو. د ټولو نه اول خو دا خبره تاسو په خپل ذهن کې واچوئ چې نن سبا د پیسې دور دی او کوم انسان هم چې کار روزګار کوي یا هغه سره پیسه ده یا هغه د کاروبار والا دی نو هغه سړی سره خزه مینه کوي، خپل خزه هم ورسره ډیره زیاته مینه کوي ځکه چې هغه سره پیسې وي او دا یو حقیقت دی. او بهر هم خلک د هغه احترام کوي ځکه چې نن سبا پیسه خلکو د خپل زندګۍ د خپل ژوند ضرورت جوړ کړی دی. نو یو انسان چې هغه خوشی ګرځي بیروزګار وي نو هغه ته پکار دی چې هغه کار روزګار شروع کړي او خپل خزې ته تحفه راوړي یا خپل خزې ته داسې د مینې محبت یو سره راوړي نو دې سره د خزې او د خاوند ترمنځ مینه نوره هم زیاتیږي. او دا یو ډیر اهم کار دی. یو انسان چې بیروزګار وي او هغه کار روزګار هم نه کوي نو د هغه نه بیا خلک هم ځان ساتي. دویم خبر دا چې په کور کې اکثر وخت جنگ جګړې راځي، لانجې پیخیږي، نو په دغه دوران کې ښځه او خاوند ته پکار دي چې د وړو وړو خبرو نه ځانونه وساتي، په وړو وړو خبرو باندې لانجې ونه کړي او د مینې محبت اړخ ته توجه وکړي. یعنی کوم انسان چې په وړو وړو خبرو خپل منځ کې لانجې کوي نو دوی په دغه کار سره خپله زندگی نوره هم کموي ځکه چې داسې خبرو سره یوازې کور بربادیږي او نور هیڅ هم نه کیږي. او دویمه ضروري خبره هغه ده چې د خاوند لپاره پکار دي چې هغه خپل مېرمنې ته بد ردونه وایي، کنځل ونه کړي، خصوصا هغه کنځل چې په هغې سره د جینۍ مور پلار یادیږي، مور پلار یې کنځل کیږي نو په دې سره په خپل منځ کې نفرت پیدا کیږي. نو د داسې کار نه ځان وساتئ. امید لرم معلومات به ستاسو خوښ شوي وي. موږ په خپل چینل باندې همیشه تاسو سره خبرونه او مختلف قسم دغسې د روزمره ژوند معلومات شریکوو. نو دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بیا راته اجازه راکړئ. په الله مو سپارم.